بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورپسې زموږ چې کوم نیکسٹ ټاپک دی دیٹ از کالډ ټیومر پروګریشن. صحیح ده. په دې مطلب دا دی چې کله یو باډي کې کینسر دی هغه د یو ځای نه بل ځای ته څنګه خورېږي، چې د هغې چې کوم پروګریشن دی هغه به نن ډسکس کوو. لومړی راځو ټیومر انویژن اینډ سپریډ. په دې مطلب دا دی چې کوم کینسر دی د لوکل ټیشو د څنګه دننه کېږي او بیا د یو ځای نه بل ځای ته څنګه خورېږي د هغې باره کې به اوس خبرې کوو. The accumulation of mutation eventually result in the tumor invasion and spread. باډي کې چې کله کینسر وي هغه چې کم دی نو سره د هغې چې کم سیل دی هغه ملټیپلای کېږي، هغه سیوا کېږي، نو موږ سره چې کم دی هغه انویژن کی او بیا هغه د یو ځای نه بل ځای ته خورېږي. Epithelial tumor cells are normally attached to one another by a cellular adhesion that is called E-cadren. دا ځان سره ولیکئ، دا ډېر مهم دی، very important. د ای کیډرن چې کوم دی دې ته موږ وایو سیلولر اډهیشن مالیکول. چې کوم اپیتھیلیل ټیومر سیل دی دا یو بل سره اټیچ کولو کار د ای کیډرن کې. کچېرې ای کیډرن په باډي کې کم شو یا د اټیچمنٹ خراب شو نو اپیتھیلیل ټیومر سیل به چې کوم دی یو بل سره بیا ننخلي او بیا به کینسر د یو ځای نه بل ځای ته خورېږي. نو که تاسو ته په خپل ایگزیکټ ایگزام کې جیکیټ کې یا اف سی پی ایس کې داسې سوال راغی چې هغه موږ سره کم مالیکیول دی که چېرې هغه خراب شو هغه ډیمیج شو نو موږ سره بیا ټیومر د یو ځای نه بل ځای ته خورېدی شي، دې ته موږ ای کیډرن وایو. The down regulation of E cadren lead to dissociation of attached cell. دا هم ته پته ده چې کوم اپیتھیلیل ټیومر سیل دی د هغې اټیچمنټ ای کیډرن کې خو که چېرې ای کیډرن ډاون ریګولیټ شي کم شي نو بیا چې کوم اټیچ سیل دی د هغې ډیسوسیشن وشي او یو بل سره بیا ختم شي نو بیا چې کوم دی د سیل چې کوم میټاسټیسس دی دا ډسټنګ سپریډ دی د هغې چانسز او سیوا کېږي. یو پکې موږ سره لیمینین دی، دا موږ سره چې کوم دی دا موږ سره سیل اټیچ کی دا چې خراب شي بیس ممبرین ټایپ 4 کولاجن دا موږ سره کولاجینیز انزایم کی وی سیل اټیچ ټو فایبرینونیکټین and to the extra cellular matrix and spread locally. په دې ټوټل چې کوم موږ سره دا ټاپک دی په دې وړو کې ټاپک کې تاسو به دا زده کوئ چې which of the following adhesion cellular molecule if down regulated it will increase the risk of cancer spread. هغې مطلب بسي ای کیډرنی. نو بیا به موږ سره کینسر entrance into vascular and lymphatic spaces and allow for metastasis. بیا کچری ای کیډرن خراب شو نو د اپیتھیلیل ټیومر سیل په منځ کې چې کوم کنیکشن دی هغه خراب شي نو بیا به کینسر سیل چې کوم دی هغه به یا بلډ ته راوځي یا لیمفیټک ته راوځي او د یو ځای نه بل ځای ته به خورېږي. بل د روټس آف میټاسټیسس. اوس کچری کینسر په باډي کې خورېدی شي د یو ځای نه بل ځای ته نو د هغې کمې لارې دي د هغې باره کې خبره کوو. هغې کې یو دی لیمفیټک سپریډ، بل دی هیماټوجینس سپریډ. کلم چې په میډیکل کې هیماټوجینس ټکي راځي د دې مطلب څه دی بلډ. که چېرې کینسر په وجود کې د یو ځای نه بل ځای ته خورېږي د وینې په شکل کې د بلډ په ذریعه هغې ته موږ څه وایو هیماټوجینس سپریډ ورته وایو. یو پکې دی باډي کیویټیز د څه په ذریعه باډي کیویټي. لیمفیټک سپریډ through blood, hematogenous spread and body cavity. دا درې واړه اوس چې کوم دی مونږه ډسکس کوو. وی لیمفیټک په ذریعه باندې موږ سره میجارټي کارسینوما دي او تاسو ته ما ویلو چې هغه کینسر چې هغه ملیګننټ دی. ملیګننټ مین چې هغه د یو ځای نه بل ځای ته خورېدی شي چې ملیګننټ کینسر اراইز فرام چې هغه د چېرته نه ہوتی اراইز فرام اپیتھیلیل ټیشو. هغه کینسر چې هغه تاسو ته ما په ډومبي ټاپک کې ویلو د دې چپټر هغه ټیبل هم ویلو چې هغه کینسر چې هغه ملیګننټي د یو ځای نه بل ځای ته خورېږي هغه د اپیتھیل سیل نه راوځي هغې ته موږ څه وایو کارسینوما. انیشیل سپریډ ټو ریجنل دیټ از ډریننګ لیمف نوډ. لومبۍ چې څومره کارسینوما دي هغه به خوا کې چې کوم لیمف نوډ دی هغې ته ځي نو لیمف ایډینوپیتي به کي او بیا به چې کوم دی څومره کارسینوما دي دا موږ سره بیا خورېږي د څه په ذریعه لیمفیټک په ذریعه. بیا موږ سره څه کینسر دی چې هغه بلډ په ذریعه هیماټوجینس سپریډ دی هغې کې موږ سره سارکوما راځي اینډ سم کارسینوما. نو سارکوما موږ سره هغه کینسر دی چې موږ سره د کنیکټیو ټیشو نه راوځي او موږ سره څه کارسینوما داسې دي چې هغه موږ سره د بلډ په ذریعه ځي د لیمفیټک په ذریعه نه ځي. اوس هغه کارسینوما کم دي د رینل سیل کارسینوما هغه کینسر چې هغه د کډني نه راوځي دا موږ سره د رینل وین په ذریعه باندې انویټ کېږي. بیا هیپیټو سیلولر کارسینوما دا د هیپیټک وین په ذریعه باندې. فولیکولر کارسینوما اف تھایرایډ او کوریو کارسینوما. نو کوریو کارسینوما دا موږ سره هغه ملیګننټ کینسر دی چې دا موږ سره د پلیسنټا نه راوځي. پلیسنټا از ا کنیکشن بټوین مدر اینڈ فیټس ان پریګننسي.
نو کوریو کارسینوما موږ سره malignant cancer of placenta لري. نو تاسو وایي چې majority carcinoma چې څومره دي هغه د یو ځای نه بل ځای ته خورېږي that is because of lymphatic spread. خو څلور کارسینوما داسې دي چې د هغې spread د lymphatic په ځای باندې د چا په وجه دی hematogenous د blood په ذریعه دی. نو renal cell carcinoma that is RCC, HCC hepatocellular carcinoma, follicular carcinoma او choriocarcinoma. بل د seeding of body cavities is a characteristic of ovarian carcinoma. مطلب په فیمیل reproductive tract کې هغه کینسر چې هغه د body cavities په ذریعه مطلب خورېږي لکه چېرې موږ سره دا ovaries کوم ځای دي pelvic cavity دا موږ سره بیا abdomen ته راځي او abdomen کې چې کوم fatty layer دی د چربۍ نه چې کوم جوړ شوی layer دی ته peritoneum وي او هغې ته موږ بیا omental cake وایو. د دې مطلب څه شو چې موږ سره څومره کینسر دي هغه به یا د lymphatic په ذریعه خورېږي یا به د بلډ په ذریعه خورېږي یا به د باډي کیویټیز په ذریعه باندې موږ سره خورېږي. د دې نه پس راځو نیکسټ موږ سره څه ورکړي دي دیټ از کالډ کلینیکل کیریکټرسټکس. اوس د کینسر چې کوم کلینیکل کیریکټرسټکس دي د هغې باره کې به ډسکشن کوو چې هغه موږ سره څه څه دي. په هغې کې لومړی چې کوم دی دیټ از کالډ بیناین ټیومرس. ګوره دوه قسمه ټیومر دي یو بیناین دی او یو میلیګننټ دی. په دې کې لږ فرق وایو. وی بیناین ټیومر دا موږ سره سلو ګروینګ دی لکه دا کینسر په مزه ډیریږي خو چې کوم کینسر میلیګننټ دی دیټ از ریپډ ګروینګ. نو مطلب دا که چېرې په باډي کې یو کینسر دی هغه خطرناک ډېر زیات دی نو هغه به زر غټېږي او چې لږ خطرناک وي هغه کم په مزه غټېږي. دا بیناین ویل سرکمسکرایب دی. د دې چې کوم موږ سره کینسر سیل دی د هغې چې کوم بارډر دی مارجن دی هغه موږ سره پته لګي دا پورلی سرکمسکرایب دی دا ډسټنګ دی دا انفلټریټ وي او دا موبایل وي که چېرې دا موږ سره یو غونډ دی او تاسو یې ونیسئ نو دا موږ سره مویبل وي. او چې کوم malignant tumor دي they are fixed and they are non-mobile surrounding to the tissue and local structure. او چې کله کینسر خوا کې local tissue یا structure یا organ سره ونښلي fix نو د هغې مطلب دا چې دا دې کې دننه خورېدو والا کینسر دی. نو هغه کینسر چې هغه سلو ګروینګ وي well circumscribed دی موبایل او distinct دی that will be benign. او تاسو بیا د هغې الټه چې ووایې چې rapid growing وي poorly circumscribed دی infiltrative وي and fixed to the surrounding tissue that will be malignant tumor. The biopsy or excision is generally required before a tumor can be classified as a benign or malignant with certainty. کله چې ته په دې کې مطلب شکی شوې چې دا کینسر benign دی که چېرې دا malignant دی نو بیا په هغه کنډیشن کې هغه ټیسټ چې هغه موږ سره دا ډایګنوز کړي چې دا benign دی که دا کینسر دی نو the best test to do that is called biopsy. موږ د غوښې ټوکړه واخلو هغه بیا موږ لیبارټرۍ ته ولیږو او د 10-12 ورځې پس بیا ریزلټ راځي هغې کې پته لګي چې دا کینسر دی که نه دی. اوس راځو some benign tumor can grow in a malignant like patient. ویسه benign tumor داسې دي چې هغه مثلا ګرو کېږي او ښکاري داسې چې دا malignant دي خو ریالټي کې هغه سره benign وي or vice versa some malignant tumor can grow as a benign like patient. صحیح ده جی. اوس راځو هیسټولوجیکل فیچر. اوس دا هیسټولوجیکل فیچر چې کوم دی دا ډېر زیات مهم دی او دا ډېر زیات امپورټنټ دی. په دې کې راځي benign tumors are usually well differentiated. نو ګوره well differentiation مطلب څه دی کې how much د ځان سره ولیکې د ځان سره کاپیانې ولیکې دا خبره کتاب کې نشته دا درته سیوایي وایم. how much a cancerous cell لکه چې کوم سیل نه کینسر روزي cancerous cell resemble mean یو شانواله تو نارمل سیل. دې مطلب دا دی چې موږ سره یو cancerous cell دی په لیبارټرۍ کې داسې چیک کېږي چې هغه موږ سره څومره حد پورې د نارمل سیل یا نارمل ټیشو په شان ښکاري هغې ته موږ وایو ډفرینشیشن. که چېرې د cancerous cell زیات تر موږ سره د نارمل سیل په شاني نو مطلب چې چینجز پکې کم راغلي دي هغه ویل ډفرینشیټډ دي دا موږ سره ډینجرس نه دی. موږ سره benign tumor ویل ډفرینشیټډ دي بل ارګنایز گروث دی یونیفارم نیوکلیای دی نیوکلیس په سیل کې یو شان دي لو نیوکلیئر ټو سایټوپلازمیک ریشو. چېرې دا موږ سره سیل دی په دې کې سنټر کې د وړو کې نیوکلیس دی موږ سره چې دا سیل وي او په دې کې دا نیوکلیس موږ سره داسې غټ شي چې کله په سیل کې کینسر راشي نو د نیوکلیس او د سایټوپلازم په منځ کې چې کوم ریشو ده هغه موږ سره خرابېږي. بل مینیمل مایټوټک اکټیویټي. مایټوټک مطلب دا دی چې دا د سیل ډیویژن یو طریقې کار دی که چېرې کینسر خطرناک نه دی هغه benign دی نو په هغې کې به د
dividing capability see aga musara low, lack of invasion and no metastatic potential. دا یو خبره داسې ده دا تاسو زده کړه نو دا په دې ټولو خبرو کې مهمه ده چې هغه کینسر چې هغه کې metastatic potential ني چې هغه د یو ځای نه بل ځای ته خورېدي نشي that cancer will be always benign cancer. ځکه د benign او د malignant په منځ کې د ټول نه غټ فرق دا دی چې کوم malignant cancer دی هغه خورېږي او چې کوم benign cancer دی هغه مو سره نه خورېږي. بیا دې دغه شان د benign الټه چې کوم دی بیا تاسو ته explain کړی دي د malignant tumor باره کې they are classically poorly differentiated. لکه اوس ګوره دا مو سره یو سیل دی that is normal cell دې ته به ولیکم that is called normal cell. دا مو سره څه دی normal cell. اوس په دې کې cancerous changes راغلی دی او دا بیا مو سره داسې ښکاري. نو اوس ګوره د نارمل سیل ته وګوره دې ته سیل ته وګوره مطلب دا ډوله دې په شان ښکاري نه په دې کې ډېر چینجز راغلي دي. نو هغه کینسرس سیل چې هغه د نارمل سیل په شان نه ښکاري پای کې چینجز ډېر زیات راغلي دې ته موږ وایو poorly differentiated. دې ته موږ څه وایو poorly differentiated ورته وایو. نو ګوره کریکټریسټک چې کوم دی disorganized growth دی loss of polarity nuclear pleomorphism یا hyperchromasia او دې کې high nuclear to cytoplasmic ratio. دې کې چې کوم نیوکلیس دی اگر سایټوپلازم مطابق ډیر زیات غټیږي څنګه چې B9 کې لو نیوکلیئر ټو سایټوپلازمیک ریشو ده په دې ملیګننٹ کې هائی نیوکلیئر ټو سایټوپلازمیک ریشو وي په دې کې هائی مایټوټیک اکټیویټي په B9 کې مو سره سو لو مایټوټیک اکټیویټي. ودلته دوه خبرې چې کوم د ټول نه زیات مهمه دي هغه د 5 او د C نمبر دی. نمبر 1 انویژن بکیږي چې کوم بیسمنٹ ممبرین دی اب انویټ کیږي او چې کوم کینسر سیل لی هغه به لوکل ټیشو ته خوريږي او بل امپورټنٹ دار میټاسټیټک پوټینشل دیٹ از دی هال مارک اف ملیګننسي. تاسو ارسه یې کې دا یو چې کوم لاین دی دا مې راوي چې مثال هغه کینسر چې پای کې مونږ سره هغه د یو ځای نه بل ځای ته خوريږي لکه اوس یو کس دی هغه کینسر دی رپې پړو هغه باندې 2 میاشتې 3 میاشتې 4 میاشتې ټایم وړي دو کال په ټایم وړي دو او هغه بیا دماغ ته کینسر خور شو هغه بیا چې کوم دی اینی ته کینسر خور شو نو هغه کینسرس سیل سپریډینګ چې هغه د یو ځای نه بل ځای ته کېږي هغې ته موږ میټاسټیسس وایو. او چې کوم کینسر کې میټاسټیسس یا موږ سره په هغې کې سپریډینګ کیپیبلیټي موږ سره میلیګننټ ټیومر وي B9 ټیومر نیور میټاسټیسس د دې د وجې نه په میلیګننټ ټیومر کې وایټل آرګن افیکټ کېږي د دې پروګنوسس پوري او چې کوم B9 ټیومر دی دې کې وایټل آرګن نه افیکټ کېږي نو په دې کې موږ سره پروګنوسس ګوډي. اوس دې نه پس راځو نیکسٹ ټاپک ته دیٹ از کارډ immunohistochemical staining. سټیننګ دا څنګه کو پروسیجر کو دا غي په ذریعہ باندې موږ د ټیشو ټایپ په کینسر کې معلومو کچره موږ سره اپیثیلیم ټیشو په انټرمیډیټ فیلامنٹ کې کچره د اپیثیلیم ټیشو د پارا سټین سو کو د پوسو کی کیراټین از ا پروټین سټین دیٹ از ډن فار اپیثیلیم. بیا د میزنکایم دا د وایمن میکټن د پارا کیږي muscle that is desmin GFAP neuroglaya او د نیورون د پاره نیوروفیلامنٹ دا ټول چې کم دی په دې کې یو ټکی چې کم ډیر زیات مهم دی هغه ډیسمین دی. تاسو نه په کوېسچن کې راځي چې which of the following immunohistochemical staining done for the muscle regarding intermediate filament in oncology that will be desmin. اوس راځو ادرس ته په ادرس کې موږ سره دی نمبر 1 کچره موږ پروسټیټ اپیثیلیم د پاره داسې انټیجن چې کو یا موږ چې کوم نه دا غیر د پاره سسټین کو دیٹ از پروسټیټ سپیسیفک انټیجن دا موږ سره یو ټیومر مارکر هم دی دا یو پروټین دی چې کوم پروسټیټ کینسر سیل دا پیدا کی او دا موږ چې کوم دی بیا چې کو نو دا به تاسو دا کوي چې کوم موږ سره پروسټیټ کینسر دی دا غیر د پاره چې کوم سټینینګ کو دیٹ از کالډ PSA. نو PSA مطلب دا دی that is called prostate specific antigen which is very important one. دا ایگزام کې راځي او ډېر زیات چې کوم دی مهم دی. بل ورپسې دی ER that is called estrogen receptor. نو estrogen receptor د breast epithelium د پاره کېږي. بل thyroglobulin د thyroid follicular cell د پاره کو chromogranin د neuroendocrine cell چې پای کې small cell carcinoma of the lung دی او carcinoid tumor. carcinoid tumor هغه ټیومر دی چې په دې کې موږ سره یو کیمیکل میډیټر یا د نیورو ټرانسمیټر لیول سے واقعیږي and that is called serotonin. So a cancer which is characterized by increased level of serotonin that is known as what answer is carcinoid tumor. The tongue survive
carcinoid tumor اس پدې کې موست امپورټنت ون چې کوم دغه راځي امپورټنت خبر راځي پای کې مو سردار چې کوم تاسو بس د کوي فار د ایگزام پوینټ اف ویو چې پای کې دا کوېشن راځي چې کوم S100 دی دا مو سره یو ټیومر مارکر دی دیٹ از ډن فار میلانوما میلانوما مو سره سکن کینسر دی چې میلانوسایټ نه راځي او دې کې میلانین پروډکشن ډیر زیات سیوا کیږي او تاسو ته مخکې ویلو چې مو سره د سکن نه درې قسمه کینسر راځي بیزل سیل کارسینوما سکویمس سیل کارسینوما اینڈ میلانوما دې کې چې کوم لیسٹ کامن دی هغه میلانوما دی په مو سره د میلانوما چې کوم پروګنوسس دی دیٹ از ویری ویری پور لکه دا کینسر په کېدو باندې کم کېږي خو چې یو پرې وشي نو دې کې بیا چې کوم پروګنوسس دی چانسز اف سروایول دی دیٹ از ویری ویری پور اوس د دې نه پس راځو نیکسټ دغه ته دیٹ از کالډ ټیومر مارکرز وٹ از ټیومر مارکر تاسو بار بار دا خبرې اورېدلې چې ټیومر مارکر نو ټیومر مارکر د نن نه پس دا خبره زده کې these are the protein released by a tumor into the serum لکه زمونږ په باډي کې چې کوم مختلف کینسر دي د هغې نه سپیشل پروټین ریلیز کیږي سیرم ته چې ته موږ ټیومر مارکر وایو لکه اوس فار ایگزامپل یو کس دی هغه کې موږ سره پروسټیټ کینسر دی څه دی پکې پروسټیټ کینسر نو پروسټیټ کینسر کې چې کوم ټیومر مارکر دی دیٹ از PSA پروسټیټ سپیسیفک انټیجن لکه اوس تاسو ته یو بل ویم اوویرین کینسر په فیمیل کې اوویرین کارسینوما ده په دې کې یو پروټین جوړیږي CA125 دا د کینسر ټیومر مارکر دی داسې په پینکریاس کې لکه اوس یو کس دی اولډر ایج کې هغه کې پینکریاټک کارسینوما دی نو په دې کې موږ سره CA19-9 پکې دا ټیومر مارکر دی نو ټیومر مارکر چې کوم دی دا موږ سره پروټین دی دا کینسر سیل ریلیز کی دا موږ سره سیرم ته راځي اور دې فائدہ دار چې دا موږ سره یوز کیږي د سکرینینګ لپاره مانیټرینګ ریسپانس ټو ټریټمنټ لکه یو کینسر کې ټریټمنټ کې نو ته بیا دا ګوري چې د کس څومره ریسپانس شو کې ټریټمنټ ته نو ته به ټیومر مارکر چیک کې کای کې کمی راځي اټس مین د پیشنٹ از شوینګ ریسپانس ټو د ټریټمنټ دا بتاو دا کوي بل موست امپورټنٹ دیٹ از کالډ مانیټرینګ ری اکورنس په دې کې موږ سره چې کوم مین پوینټ دی او بتاو دا کوي چې د کینسر سکرینینګ لپاره ټریټمنټ ریسپانس کتو لپاره او د ری اکورنس لپاره چې کوم سپیشل پروټین موږ استعمالو مختلف کینسر کې مختلف دیٹ از نون ایز tumor markers هغه ټول تاسو وایو tumor marker we elevated level require tissue biopsy for diagnosis of carcinoma کله یو کس ته هغه tumor marker سیوا راشي نو موږ بیا په کار دی چې دا کینسر د ډایګنوز کولو لپاره بیا موږ کو بایوپسي کوو لکه څنګه چې یو کس ته هغه PSA elevated ہے prostate specific then biopsy of prostate will be required نو دا خبره ده چې ټیومر مارکر پروټین دی چې کینسر سیل نه راځي او بل به کې مین دا خبره ده چې موست امپورټنٹ ون چې کوم ټیومر مارکر دی they are not for diagnosis they are for screening treatment response and reoccurrence but tumor marker چې کوم دی they not used for diagnosis what is used for diagnosis for cancer diagnosis the best way to do it that is biopsy by the grading of cancer په grading کې موږ سره microscopic assessment of differentiation like grading depend upon differentiation or تاسو ته ما ویلو چې differentiation mean how much a cancerous cell resemble or look like the normal tissue in which it grow لکه چې موږ دا وګورو چې یو cancerous cell څومره حد پورې still the normal cell په شان ښکاري نو هغې similarity ته موږ وایو grading ورته وایو څه ده نو که چېرې موږ سره cell well differentiated دی که چېرې ډېر حد پورې cancerous cell اوس پورې د normal په شان ښکاري that will be low grade cancer that resemble the normal parent tissue نو هغه cancerous cell چې هغه still majority the parent tissue یا د کوم ټیشو چې هغه راوتره کینسر دی په شان ښکاري نو چینجز پکې کم دی هغه low grade دی well differentiated دی او که چېرې cancerous cell that does not resemble the parent tissue that is poorly differentiated and that is called a high grade important for determining prognosis well differentiated these are low grade cancer therefore have better prognosis the prognosis چې کوم دی موږ سره ګډ دی او تاسو ته پته را prognosis چې کله په میډیکل کې راځي نو تاسو به وایي چې په یو بیماری کې د انسان د ژوندي پاتې کېدو څومره چانسز دي خلک وایي ډاکټر وایي چې یار یو کال نور پاتې کېدی شي 2 کاله هغې د هغې هغه ایکسپیکټیشن وي ایگزیکټ خو چا ته پته نشته خو الله ته پته را خو صرف
ډاکټر د هغې بیمارۍ مطابق ډیسایډ کړي چې ته 5 میاشتې یا 10 کاله نور پاتې کېدی شي. نو مین خبره دا ده چې یو بیمارۍ کې د انسان د پاتې کېدو څومره چانسز دي هغې ته موږ پروګنوسس وایو. We will differentiate cancer have better prognosis than poorly differentiated cancer. نو که سوال راغی چې grading of the cancer چې دا low grade دی که دا high grade دی دا په څه باندې ډیپینډ کی. That is always on a differentiation چې how much a cancer cell still look like the normal cell. په دې باندې چې کوم دی دا مو سره مین چې کوم دی دا ډیپینډ کی. اوس ورپسې راځو نیکسٹ ته. ای ته موږ وایو staging of cancer. نو د staging of cancer باره کې assessment of size and spread of the cancer. لکه اوس موږ دا ګورو چې د کینسر سایز څومره دی. یو کینسر دی یو ټیومر دی د هغې سایز څومره دی او بل دا موږ سره څومره حده پورې دا خور شوی دی سپریډ شوی دی. وي کی پروګنوسټک فیکټر د موسټ امپورټنټ دین ګریډ. نو دې وی چې سټیجنګ چې کوم دی دا زیات امپورټنټ دی په نسبت د ګریډ چې هغه موږ سره ډیسایډ کړي پروګنوسس اف ا کینسر چې په کینسر کې دی سیز سروایول چانسز څومره دي. ما به تاسو دومره زده کړئ چې هغه موږ سره زیات چې کوم دی په spread باندې چې کوم دی ډیپینډ کی. We determined after final resection of the tumor. داسې کوېشنز ده کې چې کوم سیسټم دی په کینسر کې انکالوجي کې چې موږ د سټیجنګ دپاره استعمالو. دیٹ از کالډ TNM staging. ایته موږ څه وایو TNM staging. په دې TNM کې مطلب دا دی د T مطلب دا دی ټیومر سایز. لکه مطلب دا چې دا کتل چې د ټیومر څومره سایز دی او بل N مطلب دا دی spread to the regional lymph node. کچره په کینسر کې lymph node involved شو هغې ته موږ وایو lymphadenopathy. And lymph node involvement is the second most important prognostic factor. نو تاسو به داسې وایئ لکه اوس موږ سره یو کس دی هغه وي N1 دی بل وي چې هغه N2 دی. نو که چېرې موږ سره یو lymph node involved دی هغه N1 دی که دوه involved دی هغه N2 دی. نو دا به زده کړئ چې په کینسر کې the group of lymph node involvement دې ته موږ څه وایو the most important that is known as N or M for metastasis. That is a very very important one. تاسو ته ما بار بار وی دا په ډېر زیات مهم دی. Very important. It is the single most important prognostic factor. نو که چېرې ته دا ګورې چې په یو کینسر کې انسان څومره سروایول کولی شي انسان څومره حده پورې پاتې کېدی شي د هغې چې کوم سنګل موسټ امپورټنټ سروایول یا پروګنوسټک فیکټر دی دیٹ از کالډ آف میټاسټیسس. نو کم کینسر کې چې میټاسټیسس شوي یا خور شوي د هغې پروګنوسس به پوره وي او چې کوم کې میټاسټیسس نه شوي د هغې پروګنوسس به ګډ وي. نو TNM کې به تاسو زده کړئ چې T for tumor size, N for lymph node involvement, and the most important one that is for M metastasis or the most important prognostic factor for any cancer that is called of metastasis. Now, those cancer who has metastatic potential and they can affect vital organ, those cancer has a poor prognosis. امید لرم نن والا ټاپک تاسو خوښ وي. دې سره دا چپټر ختم شو. انشاءالله سبا به نیکسټ شروع کو. الله حافظ.